السلام علیکم دوستانو، څنګه یې جوړې زما د یوټیوب و ټول دوستانو ته السلام علیکم. زه جاوید خان یم دوستانو، دا زمونږ د کوم دی دې سره ته وګوره دا اوبه دومره چې شوي دي تا وګورئ چې ټول اوبه دوم په سنده ټولې چې شوي دي اوبه هغه نورې دې په باندې کړې دي تاسو دا ورسره لفټ کړئ دغه باغ دی دا ټول پټي وو او دا دی باد شو اوس په کې دا دېونه مونونه دې څه وره ورته د پانه د پورته مونه د باد شو دا دا کېږي دا اوس سره په سفر نیری دا اوس سره کال دی وګوره ورته دا د لرګو کال دی ټول لرګي مرګي دا کېږي دا وسره ټول دې مونږ باندې ولے وہ لگا دے کہ دمدے مالے بن حدا کو پچھی جب پتہ تو دے دی گئی پر اس کے چلاوان دا جو پتہ سر پر تاو تاو تا شین روان دے تاو سر تے پتہ دے کیری دار تین بو طرف تے دیر دا قص درنی وڑی دے وہ تو دا دی ورنہ والے دی ونی دی ونڑ دا تاکہ دی ورنہ ونی تاو تا دا سکون دی ورنہ والے دی زد سرا دا پچی په دې دغه ځای سره مخ کې زیری دا کسانخانی دا ورسره په یو وړوکي جوماتو دا وړوکي جوماتو دلته د خلکو لمونځونه کول په خوا په هغه ټایم کې مولا پیدامو په هغه ټایم کې پول دا پولو ویني دا د پول دا دی په دې پول دا ویني دا ټولې ګټې پرتی چې دا غټې غټې دا د پول دا غوی دا سې پول په دغه راته په دغه سړک باندې دا غټ پول دا بیا انګریزانو جوړ کړی دا پول دا د انګریزانو د وخت جوړ شوی دا مړه نه پاتې پاتې دا کله ته چې دا کېدل په نتیجه دې کې بیا مونږ څو دا راځو څنګه نو سېرې دا و سره ټول شي څنګه نه دي دا و سره موږ دې څنګه لند لند تر څو دا و سره دې کومه تر څو دا دې کومه تر څو پدې دا وسره لپټه د دې کې لپټه مړه دا وسره کومه کسه دی دی ویني دا وسره کسه دی دی او دا وسره د سند کسه دی دا د جم د پرشید سیب دی زه دی پرشید کسه او دا وسره جمان دی کسه دی دا وګوره دی دا ټول یې شو دا دی دا دی می غراوست دی دا ټول دی دا چې دی دا جمان دی زه دی جمان کسه دی دا وسره ملي مخه زبر کوله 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 دا وسره ملي مخ
لو سرور ولا ده جمعة ده جمعة زين بس ده مدى غشم ونصبك أتون لارس ختم شو زين وتختم كده وصلوا مني ده وصلوا مرتين قد من رأوا الصبح دي قلب ورو وده بدلت قرزورة قرزورة تي وجه شير دلت يوم ورد إذا كبيرا قرزورة قرزورة ونبوي شده بطول وصلوا دي بندورة بندورة
چې دې دیوالونه غټم کې جوړ کړو نو دې د وجې پیدا بندول چیرې دا وسره یو دا بند شي دا وسره د کوم ما په توګه د بدونه کې شي وي دې زینې کې موږ نه امبل دلته موږ یې ریتو دې ګټ ته راځه دا وړه نه کټي په دوست دې په توګه نه سرکار نه کټي چې سم نالې ته جوړ شي وي دا سي اندازې دې دغه په توګه ورته دا چې موږ په دې جوړ شو او سره په دې جوړ شو دا وسره دې سره دا وګورئ ته دې په نو پورې چې دې دا پر هوتې دې را پورې چې دا وټې دې دا وسره په دې په دې نه دي دا دې دا که سمه نه زین دې دا وسره په دې دې دا وسره دې دا دې لکه او په کور په دې دکان کې دا خرڅ سره ودا دي دا وګوره دوستان دا ټول ټول دې دا ویني دا خو سره حاجی وزیر ګل کپا پیلي دا خو سره د دې کور نه ورنه پېچ دا شاپ دې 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 کې وسره دا نسوار وړه دې نه صرف او جن نسوار وړه دې دا په جن نسوار وړه دې چې په رکیب دا د نوم دې نه صرف دا وسره د سند ته زیاده جاوید او دغه ته خبره مو دې ورکشاپ کوي دا وسره د ما په نوم شریف دي جاوید دې د ته دا ګاډي ماډي سرویس کوي او دې زه ته د خپل تغریبې زیاده دي ولا موسم دغه د ګاډي ماډي نه درکړې او دا وسره د مونږ ټول بازار دي دا وسره ټول د حقیقي ویني کې مو وړ دي او دا کبا